افغانستان. د کابل پولیسو بهرنیو خبریالانو او کارکوونکو ته خبرتیا ورکړې ده چې له دې پاستې د تاک او راتک په مهال شخصي ساتونکي ولري. مکسیکو د اوهاکا په ایالت کې د پولیسو او ښوونکو ترمنځ اخودات په زیات تاوتریخوالي بدل شو چې له امله یې شپږ تنه وژل شوي او 50 نور ټپیان شول. اردن متحده ایالات د اردن او سوریې په سرحد کې د موټر بم هغه چاودنه غندلې ده چې پکې شپږ اردني ساتونکي وژل شوي او 14 نور ټپیان شول. متحده ایالات د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کری او فلمي ستوري انجلینا جولی په داسې حال کې د مهاجرو په ستونزو خبرې وکړې چې د نړۍ یوه سلنه خلک بې ځایه دي. او کویت چین په کویت کې د دوو جګړه کوونکو خواوو ترمنځ د سولې د خبرو مشري کوي.